ملالیم ستا غون دے خوشان نیم زما دی غلوی دا دل بر مبارک سلم یا نند سارا سیان نیم ستا دیوی سلسل اختر مبارک ستا سارا ہر کسن سنگار مزکڑی زلم یا نند دا فشن رازنا دا ہر جانان تر غڑی و صدرانا دا دیوی سلو دا دیدان رازنا زدید بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمن اوریدونکو د ژوند لارې د خپرونې مینوالو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم زموږ مسلمانی باید څرنګه وي درنو اوریدونکو د دې لپاره چې اسلامي امت د عزت خاوند وي باید د اسلامي امت وګړي درانه او محترم اوسي مګر څرنګه کولی شو چې د عزت او کامیابی اصلي سرچینې او منبع ته لاره پیدا کړو په رښتیا هم د عزت یوازینۍ سرچینه او منبع الله رب العزت دی لکه چې الله رب العزت په سورة فاطر کې فرمایي من کان یرید العزت فان العزت لله جميعا څوک چې عزت غواړي هغه باید وپوهیږي چې عزت ټول د الله دی الله سکه د عزت ته چې د الله رب العزت د اوامرو او د احکامو پابند شوي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ارشادات او ویناو مطابق عمل دی وکړه الله رب العزت به تاته په خپل عزت درکوي اما هغو کسانو چې د الله رب العزت د اوامرو او د احکامو نه سرغړونه وکړه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو او لارښوونو نه سرغړونه وکړه هغه خلق بی عزت شول هم په دنیا کې او هم په آخرت کې ذلیل دي او په دې باندې پوه شئ چې د انسانانو عزت او ذلت د هغوی په لاس کې نه دی بلکې واقعي عزت ورکوونکی او ذلیله کوونکی یوازې الله دی څوک چې نن ورځ درانه دي څوک چې نن ورځ عزتمن دي سبا ته سپک او ذلیله کیږي او هغه کس چې نن ورځ شتمن دی بله ورځ بېوزله کیږي عین ژوندي هم سبا یا څو شېبې وروسته مړه دي دغسې یقین باید د هر مسلمان د ایمان پیلامه وي تاسو هم باید دغه ډول توحید په زړه کې ځای او الله د شته نړۍ یوازینی واکمن وګڼئ تاسو د هیڅ حکومت بندگان نه یئ پر تاسو واجب نه ده چې ځان د هغوی غلامان او بندگان وشمیرئ بلکه تاسو د الله رب العزت بندگان یاست او الله رب العزت تاسو پیدا کړی یاست آیا یو محتاج له بل محتاج سره اړیکه لري آیا ډوب شوی کولی شي د بل ډوب شوي مرسته وکړي حتما ستاسو ځواب منفی دی محتاج او بېوزله شتمن کس ته اړ دی څو هغه له بېوزلي څخه خلاص کړي او موږ هم د الله رب العزت په تړاو همداسې یو الله رب العزت غنی او بېنیازه دی او موږ الله رب العزت ته اړ یو رښتینی عزت ورکوونکی الله دی موږ د هغه د دربار کمزوري او بېچارهګان یو د محترم او باعزت ژوند لپاره د هغه مهربانی ته اړ یو نو زموږ امت چا ته پناه یوسي څو دروند او محترم وي تاسو واورئ چې الله رب العزت څه فرمایي
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. الله رب العزت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي اوایا خدایا د ملک مالکا ستا چې چاته خوښه شي حکومت ورکوي او له چانه چې اوغواړي اخلي چاته دې چې خوښه شي عزت ورکوي او چې څوک اوغواړي ذلیله کوي ښېګڼه ستا په واک کې ده بېشکه ته په هر څه قادر یې. له دې څخه پرهیز وکړئ، له دې څخه ځان وساتئ چې عزت او درناوی بې له الله څخه د بل چا څخه وغواړئ، ځکه چې د عزت او ذلت حقیقي مالک یوازې الله دی. الله په سورة نسا کې فرمایي ایبتغون عندهم العزه، آیا له هغوی څخه یعنی له کافرانو څخه عزت لټوئ؟ آیا عاقلانه ده چې عزت پرته له الله څخه له بل چا څخه وغواړو؟ حال دا چې ټول عزتونه او ویاړونه له الله سره دي او بس. فلله العزة جميعا ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. الله رب العزت چې په خپل کلام کې کله موږ ته منافقین راپیژني نو الله فرمایي بشر المنافقین بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ايبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. الله رب العزة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تفرمائي چه منافقين تزير وكا چه دوی لپار دردناك عذاب دای، دوی لپار سخت عذاب دای. منافق توق دای، منافق حقا توق دای چه حقا ده کفر پلمنه کی او د کفر په واکداري کې د خپل عزت لټوي، دا منافق دی. الله رب العزت فرمایي ایبتغون عندهم العزه فان العزه لله جميعا. دوی آیا د کفر په لمنه کې او د کفر په غلامي کې عزت لټوي؟ او الحال دا چې عزت ټول له الله سره دی. نو دا د اسلام او د مسلمانۍ تقاضا ده چه منگا د خپل عزت او ذلت د الله رب العزت له طرفه وګڼو، ځکه عزت په دین کې دی، عزت په اسلام کې دی، د کفر په لمنه کې او په غلامی کې کله هم عزت نشته. الله رب العزت پرته له ځان، پلار، مور او مؤمنانو څخه د انسان ذلت او عاجزي منع کړې ده. الله رب العزت په سورة اسراء کې فرمایي واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. او پنرمی او رحم سره د هغو په وړاندې مات غاړی اوسه، یعنی د مور او پلار په وړاندې مات غاړی اوسه، او دا دعا کوه چې پروردګاره پر دوی رحم وکړه لکه څنګه چې دوی له زړسوي او خواخوږي سره په ماشومتوب کې زه پاللی وم. همدارنګه الله رب العزت د مؤمنانو ورونو په وړاندې د عاجزي په اړه داسې فرمایي فسوف یأتی الله بقوم یحبهم ویحبونه أذلة على المؤمنین أعزة على الكافرین. الله به نور داسې خلق پیدا کړي چې الله ته ګران وي او الله هغوی ته ګران وي چې له مؤمنانو سره به نرمي کوي او پر کافرانو سختي. نو د الله له وړاندې څخه پرته خپل نفس خوار او ذلیل مګڼه. ای الله، منگ پرته له ځان څخه د بل چا مخکې مه خواروه، او منگ پرته د خپل مقدس دربار څخه بل چا ته مه اړ کوه. مسلمان باید د تضرع او د عاجزي سر صرف الله ته ښکته کړي، همدارنګه د تضرع سر خپلو مؤمنانو ته ښکته کړي، او د خپلو مسلمانانو ورونو په وړاندې عاجزه اوسي. د کفارو، د ظالمانو او د مرتدینو په مقابل کې باید د شدت او د سختی څخه کار واخلي. تاسو د عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه په څیر کس ته وګورئ چې د خپل اسلام راوړلو په ورځ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورزی او محمد رسول الله ته فرمایي ای د الله رسوله، آیا موږ په حق نه یو؟ رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي ولې نه، موږ په حق یو. عمر رضی الله تعالی عنه بیا وفرمایل ای د الله رسوله، آیا هغوی پر باطله نه دي؟
مشرکین ورته ښیي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي ولې نه، هغوی په باطله دي. امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه وویل، نو ولې خپل دین پټ کړو؟ چې کله موږ پر حق یو او هغوی په باطله دي، نو ولې خپل دین پټ کړو؟ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل، ای عمر، ستا نظر څه دی؟ عمر رضی الله تعالی عنه وفرمایل، بهر دې ووزو او خپل دین دې په ډاګه کړو. له هغې ورځ څخه وروسته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه فاروق ونوموه، ځکه چې الله د هغه په لاس حق له باطل څخه بیل کړ. تر څو چې عمر رضی الله تعالی عنه ایمان نه و راوړی، چا په مسجد الحرم کې په ډاګه باندې مونځ نه شه کولی او د خپل د مسلمانۍ اظهار هم نه شه کولی، اما د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د اسلام راوړلو په وجه الله مسلمانانو او اسلام ته عزت ورکړ. ابن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایي، لکله چې عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه مسلمان شه، موږ تل په عزت او سرلوړي کې وو. کله چې امیر المؤمنین عمر رضی الله تعالی عنه له خپل غلام سره د بیت المقدس د سیمې د لیدو لپاره وخوځېد، یوازې یوه اوښه د هغو دواړو سپرلی وه او هغوی به په وار سره پر هغې باندې سپریدل. کله چې ښار ته نږدې ورسېدل، پر اوښې د غلام د سپریدو نوبت وه او حضرت عمر رضی الله تعالی عنه هم د اوبو څښلو لپاره په خاورو لړلی وه. ابو عبیده بن جراح رضی الله تعالی عنه امیر المؤمنین ته وویل، ای امیر المؤمنینه، د خلکو په مخ کې دغسې مه اوسه، یعنی په خاورو لړلې جامې پاکې کړئ او په اوښې سپاره شئ. خلک په دې تمه دي څو د ښار د داخلېدو کلیانې تاسو ته وړاندې کړي. عمر رضی الله تعالی عنه په ځواب کې وویل، ای کاش لتا پرته بل چا دغه خبرې کړې وای. ای ابو عبیده، موږ له اسلام څخه مخکې تر ټولو خوار خلک وو، مګر الله رب العزت د اسلام په وسیله موږ ته عزت راکړ. په اوښې باندې غلام سور دی او د اوښ واګي امیر المؤمنین عمر بن خطاب نیولی دی او بیت المقدس ته داخلیږي. جامع هم په خاورو باندې لړلی دی. یعنی عمر رضی الله تعالی عنه په خپله خبره کې دغه ټکی یادوي چې عزت او ویاړ په پوښاک او سپرلی کې نه دی، بلکې عزت د انسان په نفس کې پروت دی. وګورئ چې د الله د رسول صلی الله علیه وسلم د ملګرو په نفسونو کې عزت او درناوی څرنګه پالل شوی دی. فاروق اعظم سیدنا امیر المؤمنین عمر بن خطاب فرمایلی، موږ تر ټولو خوار خلک وو او الله رب العزت په اسلام سره موږ عزت او کامیابی ته ورسولو، مگر که عزت مو له اسلام څخه پرته غوښتلی وی، الله رب العزت موږ خوار او ذلیله کولو. نو ګرانو دوستانو، تاسو او خدای مو د دویم خلیفه دغه خبره په زړه کې وساتئ او خپلو بچیانو ته هم ورزده کړئ، ان د دې وړ دی چې د سرو زرو په اوبو سره ولیکل شي او په کور کې وساتلی شي. هغه عزت په اوښ او په سورلي او په جامو کې نه غواړي، هغه عزت د الله رب العزت په دین کې غواړي. راشه نن د نن ورځ حاکمان او د نن ورځ مشران وګوره چې دوی د خپل عزت په څه کې لټوي. دغه ده چې الله رب العزت دوی ذلیله کړي، دغه ده چې الله رب العزت دوی رسوا کړي، او د آخرت په ورځ به سرټیټي د الله رب العزت حضور ته ورځي، سرکوزي به د الله رب العزت حضور ته ورځي، او الله رب العزت به انشاء الله دوی جهنم ته استوي. نو د اسلام او د مسلمانۍ تقاضا دا ده چې د خپل عزت په اسلام کې او د الله رب العزت په دین کې ولټوي. نور به م واورو درنو اورېدونکو، خود یوې دمې نه وروسته. ملالیم ستا غوندې خوشال نه یم، زما د غلوي د دلبر مبارک، سلم یا لنګ سره سیال نه یم، ستا د وي سلسله اختر مبارک. سنگار مزاکڑی ظلمی نند دا فشن راستا دا هر جانان تر غڑی و صدرانا دا دیوی سلو دا دیدان راستا زدی دا ہی جرد راست. درنو اوریدونکو، بیا هم زمنگ سلامونه او نیکی هیلی عمرای
د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه عزت ته وګوري، څرنګه د هغو خلکو په مخ کې چې له اسلام څخه مرتد شوي و ودرید. په هغو کې یوې ډلې وویل، څه پیښیږي که چیرې زکات او جزیه له اسلامي حکمونو څخه لرې کړو؟ موږ د الله رب العزت د نورو حکمونو ترسره کولو ته حاضر یو پرته له زکات او جزیه څخه. یوه ډله اصحابان دې دوکې منلو ته هم تیار شول. حتی حضرت عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه لومړی خلیفه ته وویل، پرېږده څو دغه کار له هغوی څخه ومنو او له هغوی سره ونه جنګیږو. لکن ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په خواشینۍ سره وویل، ای عمره، این تاسو د دینی حکمونو ماتولو ته حاضر یاست؟ د ابوبکر صدیق په ژړا شو او وی ویل، آیا په داسې حال کې چې زه ژوندی یم په دین کې کمی رامنځته کیږي؟ ای عمره، آیا په داسې حال کې چې مسلمان شوی د خپل جاهلیت پیاوړتیا او عزت دې له ذلت او کمزوری سره بدله کړې ده؟ په الله قسم که ما د اوښ له زنګون بند څخه چې د الله رسول ته ورکړی منع کړي، د هغه پر سر به له هغوی سره وجنګیږم. تاسو ګورئ ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه خپل عزت د الله په دین کې لټوي. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د مسلمانانو عزت د الله رب العزت په حکمونو کې لټوي، د کفارو ته په سر ټټولو کې، مرتدینو ته په سر ټټولو کې د خپل عزت نه لټوي. همدارنګه درنو اوریدونکو، اسما بنت ابوبکر عزت منه ښځه وه، ځکه چې دروند او سرلوړی سړی وروزه. دغې سرلوړې او هوډمنې ښځې ته وګورئ، اسما بنت ابوبکر ته چې د 80 کلنۍ په عمر کې خپل زوی عبدالله بن زبیر له حجاج سره جنگ ته واستوه، او کله چې عبدالله بن زبیر په شهادت ورسید، د هغه مبارک جسد یې په مکې مکرمه کې 3 ورځې په دار ځړولی و. خلک په تمه و چې اسما بنت ابوبکر به حجاج ته ورشي او له هغه به وغواړي چې د هغې د زوی جسد را کوز کړي او د هغه د ښخېدو اجازه ورکړي. مګر د دغې میړنۍ ښځې بې ساري عزت او سرلوړي ټول حیران کړل. د حجاج زړه داسې صبر سره له کینې او رخې څخه ډک شوی و. اسما ته ورغی او له هغې وپوښتل، آیا نه وینې چې ستا له زوی سره مې څه وکړل؟ اسما رضی الله تعالی عنها په پوره حکمت او درایت سره ځواب ورکړ، زه ګورم چې تا د هغه دنیا له منځه یوړه، مګر هغه ستا آخرت تباه کړی دی. وګورئ درنو اوریدونکو، څوک دغسې صبر لري او څوک د اسما بنت ابوبکر په څیر کولی شي د ظالم په وړاندې دغسې حکیمانه خبرې وکړي؟ دا د مسلمانانو د عزت او سرلوړۍ بشپړه نمونه ده، ځکه هغوی پوهېدل چې عزت په اسلام کې دی. هغوی پوهېدل چې عزت د الله رب العزت په دین کې دی. هغوی پوهېدل چې عزت د الله رب العزت د اوامرو او د احکامو په پابندي کې دی. عزت کفارو او ظالمانو سره نشته تر څو چې کفارو او ظالمانو ته د عاجزي سر ټیټ کړی شي. حجاج 3 ورځې د اسما بنت ابوبکر رضی الله تعالی عنها زوی زړولی په دار باندې. حجاج دې انتظار باسي چې اوس به اسما راځي، ما ته به زاری کوي او دا به راته وایي چې زما زوی ته راکوس کړه چه او د ښخېدو اجازه یې راکړه، اما نه ورځي. بالاخره په خپله حجاج بن یوسف اسما ته ورځي او دا ورته وایي چې تا ولیدل چې ستا زوی سره مې څه وکړل؟ هغه ورته ځواب ورکوي، تا د هغه دنیا له منځه یوړه، مګر هغه ستا آخرت تباه کړی دی. څوک به یو ظالم ته داسې خبرې وکړي لکه څنګه چې اسما بنت ابوبکر رضی الله تعالی عنها کړي دي؟ ځکه هغو خپل عزت په دین کې لیدلی و، هغو خپل عزت د الله په اوامرو کې لیدلی و. عزت یې په دې کې نه و چې یو ظالم او یو وحشي ته سر کته کړي. همدارنګه ستر صحابي ربیع بن عامر رضی الله تعالی عنه ته وګورئ، چې مسلمانانو هغه د خپل سفیر په توګه د فارس د لښکر د قمندان لورې ته واستوه. نو د ایرانیانو قمندان رستم خپلو شاوخوا کسانو ته وویل، دغه عرب له دښت میشتو عربانو څخه دی، د هغه سترګې به په دوو شیانو سره خړې کړو.
لومړی په دغه دښته کې زیات سره زر جواهر او قیمتي مالونه خوره وو څو پوه شي چې موږ څومره شتمن یو دویم دا چې د خپل تخت تر ځایه پر قیمتي قالینو باندې وینځې کینو دوی داسې وکړ خو کله چې ربیع بن عامر رضی الله تعالی عنه راغی قیمتي شیانو او وینځو ته له پاملرنې پرته خپلې لنډې نیزې سره د هغو له منځ څخه تیر شو او همداسې بې پروا د فارس د لښکر د قمندان رستم تخت ته ورسید نه زرو ته وکتل نه جواهرو ته وکتل او نه قیمتي مالونو ته وکتل او نه هغو وینځو او قالینو ته وکتل چې دوی په لاره باندې کینولې او خورې کړې وې ځکه هغه پوهېده چې د هغو مالونو قالینو او وینځو له خورولو څخه د ایرانیانو موخه څه ده رستم چې په خپله ذلیل او خوار و له ربیع بن عامر رضی الله تعالی عنه څخه یې چې له ویاړ او سرلوړۍ څخه ډک و وپوښتل تاسو عربانو څه راوړي ربیع بن عامر رضی الله تعالی عنه وفرمایل الله رب العزت موږ را استولی یو څو بندگان د بندگانو له عبادت څخه د نړیوالو د خدای د عبادت لورې ته را وباسو همدارنګه هغوی ته د دنیا له بندښتونو او سختیو څخه د دواړو جهانونو آرامي او هوساینې او د دینونو له ظلم او تیری څخه د اسلام د عدل خواته نجات ورکړو د دغه خپلواک عرب سړي په زړه کې څومره پرتمین عزت او ویاړ دی ځکه چې هغه پوهیږي چې یوازې د الله بنده دی د کفر بنده نه دی نن ورځ چې اکثرا موږ وینو چې مسلمانان په ذلت کې ژوند کوي ځکه چې دوی د غلامي سر د کفر ته ښکته کړی دی که دوی د خپل عزت په اسلام کې ولټوي د الله رب العزت په دین کې او د الله رب العزت په اوامرو کې ولټوي الله به تل دوی داسې سرلوړي او عزت من لري اما دوی عزت د کفر په لمن کې لټوي همدارنګه د اسلام عزت او کامیابی په دغې تاریخي قصه کې وګورئ د رومیانو تر واک لاندې یوه سیمه کې چې مسلمانانو هلته ژوند درلود یو رومي سرتیری یو مسلمانه ښځه په څپیړه وهي او ښځه فریاد کوي ای معتصمه زما مرستې ته راورسیږه کله چې دغه خبر عباسی خلیفه ته رسیږي معتصم ته رسیږي نو د روم د بادشاه په نامه په دې ډول لیک استوي د معتصم لخوا رومي سپی ته هغه ښځه په زیات درناوي او عزت سره زما خواته راواستوه که نه داسې لښکر به درپسې درولیږم چې سر به یې ستا په وړاندې او پای به زما په مخ کې وي هو د عزت او د کامیابی معنا همدا ده نن ورځ مسلمان رټل کیږي مسلمان د ظالمانو او د کفارو د یهودو د نصارو لخوا بې عزته کیږي چای دفاع وکړه ځکه دوی خپله د کفر په لمنه کې د خپل عزت لټوي نو د مسلمان په عزت باندې به څه پوه شي الله رب العزت دې موږ په دین باندې عزتمن لري په همدې هیله درنو اورېدونکو دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم تاسو ټول په لوی الله سپارم پاتې ژوند مو نیکمرغه خات بریالی او کامیاب اوسئ تا دی وی سلسله اختر مبارک